سپیشل ترازو د پیس سپیشل ترکی کار دا دی چې لومړی ځل لپاره موږ دلته راسو په دا ځای کې څه شی ولیکو. په مثال دا شی ما ولیکل دا دی دا دی دا دی دا مې ولیکل. دا د لیکلو وروسته به د پای کې یوه خانه ورته واخلم او دا ایم به ویم په دا کې دا اتوماتیکلی جمع کیږي. یعنی انټر چې ویم ورته وویل دا جمع شولې 2990 د جمع راله. دا جمع چې راله دلته یوه د ځمکې رنګ ورکوم یو, بیا د خط رنګ ورکوم دوه, او بیا د خط سایز غټوم درې, بیا بولډ راولم څلور, او د دې سه علاوهتن له دغه ډیټا څخه کمنټ هم ورکوم. ورته وګورم دلته لویو څخه ریویو سره رالمه کمنټ مې هم ورکړي چې یور ټوټل اماؤنټ از. دا ورته لیکم یور ټوټل اماؤنټ از سیسو اماؤنټ از آر اس داشم. دا د دې لیکلو وروسته چې دی اوس ګوره داشم چې ولیکل د ترازمه و د ته شاوخوا بارډر هم ورکوم او هم لرالم له شاوخوا بارډر ورکوم. له دازې څخه شاوخوا بارډر ورته اخلم. دا شم چې واصل اوس ورته وګوره دغه شی کاپي کړل دی ځای د کاپي کولو وروسته دلته راسه په دا ځای باندې لیکي او پی سپیشل ته راسي. په دا کې اول دلته پی سپیشل ته راسي دا شیان پرېږدي ولې په دا کې آل مانا ټوله شی راولې. یعنی څونه شی چې موږ دلته لیکلي دي که فارمولا ده که د ځمکې رنګ دی که بارډر دی که کمنټ دی څه شی چې دی هغه ټول راوله. اوس ورته وګوره ته چې دلته نمبران لیکي هغه پخپله جمع کیږي. ورته وګوره صحیح شو. دوام شی دا دی که زه درته وایم چې دا کاپي کا او بیا دلته راسم په دا څنګ باندې په سپیشل ته راسم. نو دوام شی دا دی چې زه ورته وایم ته داسې وکړه فارمولا یوازې فارمولا راوله. یعنی نور د ځمکې رنګ د خط رنګ چار بارډر او یا دا شی یو هم مراوله. ورته وګوره صرف یوازنۍ فارمولا پکښې کړه او د فارمولې له ذریعې څخه یو کار کولی شو. دریمه طریقه دا ده چې که چیرې زه دا کاپي کړمه او دلته راسمه بیا پی سپیشل ته راسم ورته وګوره په دا کې زما سره چې کوم بل شی دی هغه دی ویلیوز. یعنی صرف د عدد راوله نور مه فارمولا راوله مه د ځمکې رنګ راوله مه خط راوله یو شی هم نشته ګوره. ها که ته څه شی ولیکې نور نشته صرف هغه ویلیو یعنی عدد چې کوم تا ورته لیکلی وو هغه رالی. بیا که کاپي کړې له دې وه اخوا ته په دا کې دلته پی سپیشل ته راسې په پی سپیشل کې بل چې کوم شی لرې هغه فارمیلټس دي یعنی رنګونه او شیان راوله. یعنی شاوخوا بارډر رنګ د ځمکې رنګ دا ګرد راوله. ورته وګوره کمنټ نشته پکښې کې نور ټول شی پکښې کې دی. ورته وګوره دا دی دا ولیکه دا سر په خلاص شو نور شی په دې کې نشته ٹھیک شو. او بل په دې کې داسې علاوهتن که دلته دا کاپي کې ورته وګوره چې دا کاپي کا بیا دلته راځو په دا کې دا پی سپیشل اخلو. ورته وګوره د پی سپیشل څه بل شی چې دی هغه کمنټ یوازې کمنټ راولي یعنی نور یو شی هم نه راولي صرف دا د کمنټ دغه سول ټکی چې دی. ورته وګوره دا د کمنټ علامه ده په دغه ځایو کې ګوره کمنټ نه و په دې کې نشته په دې کې نشته او په دې کې ګوره دا دی رالی نور په دې کې فارموله او شی مې نشته. بل بیا ویلیډیشن دی. ویلیډیشن دا دی چې زه یو پابندي ورکوم یعنې د دا ځای څخه تر دا ځای د خانې ورته سلیکټوم او له دغه ډیټا ته راځمه. په ډیټا کې دلته زما سره چې دی په نامه د ډیټا ویلیډیشن یو کمانډ دی. ورته وګوره دغه دی دا ډیټا ویلیډیشن چې واخلم همدلته پابندي راوړه وایي د چش پابندي راوړه مو هول نمبرو کې په شمیرو په عددو کې بټوین یعنې د لسو څخه کم ما اخه بټوین یعنې په مابینځ کښې او د شلو پورته ما اخه یعنې د لسو د شلو تر منځه چې کوم عدد راځي هغه واخه د لسو که کمونه به اخې او که د شلو پورته ونه به اخې. که چیرې داسې وسو نو دلته راسه وارننګ ورکړه او نوټیس ورکړه. ورته وګوره دا دی دلته ورته ولیکه نوټیس ان او ټی آی سی ای نوټیس. ورته ولیکه چې یو کین دلته راسه دا نوټیس ورته ولیکئ او دغه شی چې دی دا ما پاکي. ورته وګوره دا نوټیس مې پاکي. ورته وګوره دلته دا نوټیس برابر شو دلته ورته ولیکم ها یو کین انټر فرام 10 اپ ټو 20 صحیح شو اپ ټو 20 صحیح شو. پلیز چیک یور صحیح شو نمبر اور ویلیو نمبر اور ویلیو صحیح شو. ہاں ٹھیک شو دا ورکی پولیس اسٹاپ پر کوئی یا ندایا علامہ ورک کوئی ایکسکلیمیشن مارک ورک یا شیش ور کوئی اور تو گھر علامہ ورکی کچیر پتا خانہ کی سے یہ اولی کم داغه سی نوټیس راځي ګوره او هغه سټېټمنټ راځي چې کوم اور کړی دی مینه یان د لاس څخه نیولې زار شي ور کولی سم چې تاسو سم کړی چې دغه پر لاس نه کما د لاس څخه شروع دی. تو ګوره کښې د کړی سم پر یو لاس کړی سم پر دوه لاس کړی سم په ډېر لاس کړی سم دا دی دوه لاس دا دی څوار لاس دا دی نو لاس دا دی اته لاس. تو ګوره ها دا
دادی شل تو گرا و چی تنگ یه بیش قوم بیا اگه کسی دو تو گرا آه سلام پخلاسو کچی داغ پابندی نیست اصلا ولی پدر زیکی دا پابندی راهی بل زی کپی کوی نو کپی رو تو راهی ارتج دا پابندی پدر زیکی هم داغ سیلا ولا یا واز دا پابندی را ولا نورش نرا ولا نو بیا دلت رازم پدر زیکی پس پشل ارت آخمه دیو تاخم و امبلیشن یا واز دا پابندی را ولا ارت او گرا پنورشی که دا کار نست داغ پابندی دا گوند خانی را کرد چیستی التی هم داغ سواسته واس که دلت داغ سی یا ارت ولی که کار دلت هم آغا پابندی سوالا لیکن دا پچا پا پنورو خانو کی بیادا شرط نسته یعنی پنورو کی که یور کی که دو ور کی که پنزه ور کی علا تا خواه ازاد دی صرف داغ دوی خانی چی دی دا بندی سوالی بل ایر دی ایر مانا جمع کول دی یعنی که چیر داغ شی ورطا واخی او جمع داغ شی ورطا واخی دادوالا که جمع که ورطا با دایو با کپی که کلترول سی او دا بل بوروش شی دادی چی بوروش شوی بیر بل دا پی سپیشل تراسی ورطا وگولا بلا پی سپیشل که دا اپشن پرو دی ایر مانا جمع یکا سیزو دا چی وقتی ورطا وگر دا جمع سوی درست وش پوش بندو سوی وینه او بیا لاغه سی کنٹرول زایری که و بیا نی غالا سبترک مانا یعنی منپی ایک کور تو گره پدا ده که سبترک چش ترازی ملپی کولو تا ملٹیپلای یعنی زل بکا او ڈیوائل مانا یعنی تقسیم ایک بیا ده ده با ده آل یوزنگ سوستیمز یعنی طول شیر آولا یعنی چه شیچ مالی کلی پدا ده که تو گره کمی کمنٹ ور کلی دی کمی بادر ور کلی هر چه چی می ور کلی دی طول در آولا دل تو گره ده ارتواخلا آل ارتواخا آل مانا یعنی طول در آولا تو گره ده ارتواخا ده طول در آولا طول شیر بادر و کمنٹ و هر سرال او کتور دی آل اکسپ بارڈرز یعنی ٹرول شیر آولا خو یوازی دا بارڈر بغیره یعنی نور دی ٹرول شیر آسی خو بارڈر دینا رازی آل اکسپ بارڈرز ٹرول در آسی بدون دا بارڈر آور تو گوارا ٹرول را لی کمنٹم را لی میسیجم را لی نمبرم را لی فرمولم را لی ٹرول شیر آلی خو یوازی زمش سر چش نستا زمش سر چدی کمنٹ نستا آور تو دغا نستا بارڈر نستا آور تو گوارا او بل دو آخوا تا بیا چی کم شایدی گوارا دا کپی میکی آور تو گوارا دل ترالم پدا زی که بل بیا دا و بعد کالن ورت دی کالن ورت داری که زی وزیری یو شی جوړو مثال دا خانه ما دونو کوچنی کړل ورته وګورم دا خانه زه ټول دغسې کوچنی راولم دا برته کاپي کې کنټرول سي او دا مطلوبه دا خالي هم زه د ونو کوچنی کوم ورته وګور دا خالي دونو ورسره کوچنی کوم نو دلته به راسي پی سپیشل د پهده پی سپیشل کې زمونږ سره چې کوم شی دی هغه دی کالن ورت دی یعنی دا کوم د خانو بر چې دی د ونه برابري کړه که څومره چې ما درته وټه سرم په خلاصو او بل د واه خاطر بیا چې کوم سر په سپیشل کې بل کوم شای دی هغه د مر سره مر سره پشتره کی وای فارمولا ز نمبر ز فارمولا او رنگونه او شان ټول اول ویلیو نمبرونه راول هغه خپل وګوري بل بیا د اسکیپ بلانکس دی اسکیپ بلانکس دادی کچیر مثال تر پوس دا خانی تور ته داسې وټه کی لکه دا چې وګور ما ورته وټه کړې دا د سوج دی ولاړې دي کنه کته چیر وای دا خالي دې سی ولاړې راولې نو دل تراسه په دغه ځای کې ورته وګور دی ورته واخه دې داغه خالي دغه سی ولاړې درته راولې ورته وګور او کچې د سی ورته وی چې بده راول اوس مثال در په داسې ښه د سکشه د ز بده راول مرته وګوره نو دا ورته واخه ترانسپورت ورته واخه دا به داسې بده راول ورته وګوره سر په خلاص بل شی په دې کې دا دی چې مثال ټول په لدې نه علاوه تل کچې دا کاپي کې ورته وګوره دا غشې دی مثال ټول په دا غشې دی ورته وګوره دا فارمولا چې کوم په لمړی کې دی زه باغه ورته واخه نو په هغه کې زه څه کار کولای سم ورته وګوره دا ما واخسي کاپي مې کې ورته وګوره دا کاپي کول ورسره دلته زره زمان او په دغه ځای کې دی ورته اخم ورته وګورم دغه رقم راوله ورته وګوره لکه څنګه چې دی هغه سره و بیا خالیه فارموله راوله و بیا د شوګه وکه فارموله دا رقم رنگونه بغیر د بارډر بار د خانې کالن ویټ دی دا خو نه د کوچنی معنی ده کړې ځکه دا سې راوله لکه چې دا دی دغه رقم راوله په دغه رقم راوله په دغه رقم راوله په داسې رقم راوله په دغه رقم راوله دا لینک دی لیک باندې دا چې څنګه دلته درس شي زپې کې جلد دی مو شو توګه لا دا واخل شو الپای خانی کې درس شو اور ایز ا پکچر معنا یی تصویر پر کیمرا ولا چې پر کیمرا ولا تصویر پر کم دا دلته واخسي ایز ا پکچر دی د پکچر پر کم باندې تصویر پر کم باندې دا شی ته ولا ورته ور دا رقم تصویر او دا دوم تصویر او لینک دی یعنی تصویر هم دی لینک هم دی ورته ور کدا واخ خو دا تصویر بڑم دا ورته ور ارز چې دی کښنه کې غلطه یی او لینک باندې هم دی یعنی که مثال دی بل شی ورته ولي کړته ور دا شی ما ورته ولي کړل تخپل ایډیټینګ هم پکښ سرم په خلاص سوال لري دا به سپیشل مو مطلق مکمل ټول وګوري که څه هم پښتنه وای څه مشکل و فراتون کې درسي